دا عمر ګری عبد الولی الپتو وسو د پروګرام په دې مرحله کې زخبل خوګ او ګران مرګری محمد قریش تخواس کوم چې د پښتو ادبی او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو ترپا دی د ټول پښتنو ترپا زمنګ او استاسو ټول مرګرو ترپا اکبر سیال صاحب تا یو ایوارډ ورکای داغه د ادبی کلتوري او د پښتون قومي تحریک په والا داغه چې کوم خدمات دي خداغي نوړان دي زمرګرو تاسو ټول ته خواس کو چې کلا اگر دې ایوارډ غستور پارا ودریګي نو مونږ ټول بو سره ودریګو زکه چې دا ایوارډ یوازې د محمد قریش ته طرفا یا د پښتو ادبی او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو طرف نه لري بلکې دا د یوې ټول پښتنو طرف منګه اغلې او پیرزوینه ورکو نو زه خپل خوګ او ګران مرګري محمد قریش له بلنه ورکوم چراشي ایوارډ راوالی او خاغلی اکبر سیال صاحب له بلنه ورکوم او تاسو ټول مرګرو ته خواس کوم چې دره هي او زبردست تانه وته وای چې پښتو او پښتنو دښمنانې که په اسلام آباد کې او که په امریکا کې دي چې واوري پروگرام په دې مرحله کې د سیال صاحب یو غزل نما نظم دی نظم بر غزل دی هغه زه ویم خو تاسو ټول بر سره وایي چې خدای خیر خدای خیر خدای خیر لاس په برکو دار دی وطن یو دوا ده په وطن خرسی لاب راغلے خلاص نور رسو خدای خیر خدای خیر خلق پخٹ گڑبی گی خدای خیر خدای خیر خدای خیر تسکول برس روائی دی جنت جنت وطن سپن او سپیزلی خلق دی جنت جنت وطن سپن او سپیزلی خلق د سور دوزخ په ور سوځيږي خدای خیر خدای خیر د دنیا ټول ښکاریان راغلي دي ټوپک پلاس د دنیا ټول ښکاریان راغلي دي ټوپک پلاس د پښتنو نسل ختميږي خدای خیر خدای خیر سیالا دستالی ونه تند عجیب تندرا سیالا دستالی ونه تند عجیب تندرا بیا بیا دلمبو پسین گڑی گی خدای خیر خدای خیر زمکتالی وحی رکی گی زمکتالی وحی رکی گی خدای خیر خدای خیر د وطن ټول غرونه لکیږي خدای خیر خدای خیر او ته د اسمان په چت ولاړې تماشا یې کوې ته د اسمان په چت ولاړې تماشا یې کوې زمونږ په سر ګوله ورېږي خدای خیر خدای خیر د مرګ ګلی کلی په کلی او په چم پریوتا د مرګ ګلی کلی په کلی چم پچم پریوتا پتور شپو کڑی باریگی خدای خیر خدای خیر بیات تکی توری بلا شپی داری راوی استلی بیات تکی توری بلا شپی داری راوی استلی ستور سپومائی ربیگی خدای خیر خدای خیر پا غم کی غم پا جنازہ کی جنازہ جوڑشی غم کی غم په جنازه کې جنازه جوړ شي د بم د پاسه بم دزیږي خدای خیر
خدای خیر ډیر مننه ستاسو.